بعد الفيديو اسكت شيرو شيرو خدي رورا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم رورا زما خو رورا زما پختون رورا شاکر الله خان لک سات مخک من نوم پختانه وکلا را په یاد دي شاکر الله خان دي نوم دي د باجوړي جن سي سره تعلق دي خو رورا ته څنګه جوړي خي هر یاد دي جوړي څنګه يې په شکر الحمدلله جي زه خو تاسو ته لک سات مخک ما ویلو د اي وي تي خیبر د ټول ټیم د طرف نه تاسو ته ارکلی او سلامونه وامه ډیر زیاتو وعلیکم السلام خورورا ستا نوم شاکر الله خان دی او د کلی نوم دی زمانه یې شته پاکستان کې د کم کلی سره تعلق ساتي یاره زه خو د چارمنګم باجوړی جن صحیح او راغلم په پیښور کې اوسېږو چار صدر روړ باندې ښه جی ښه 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 شاکر الله خان صاحب زه کو تاسو مایند نه کوی او تاسو بده نه ګڼئ نو زه به یو څو پوښتنې د ای وی ټي خیبر د طرف نه ستاسو نه وکړم او امید لرم چې تاسو به ماته چې کوم دی کنه ډیر ښه ښه ځوابونه راکوئ زه په تاسو باندې یو څو کوېسچنې کوم جی ها جی اولنی کوېسچن زه په تاسو باندې دا کوم چې تاسو ماته ډیر هیپی ښکارئ او ډیر خوشاله ښکارئ په دې ملک کې نو تاسو خوشاله وئ کو نه وئ جی یاره جی مونږ خو خوشاله یو او ښه ښه ژوند دې دلته تیریږي وجه دا ده چې کورونه مالته په پاکستان کې ځکه بچیانې دي ورونه دي کاروبارونه دي دا ټول زمونږ هلته دي ښه جی او بله خبره دا ده جی بله ته ور بله خبره دا ده زه د کیمره کې دا ستاسو دا دغه د کالي دا کپړې چې کومې تاسو اچولي دي دا ټول پکې زه راواخلم زما د پښتانه ورونه یې وګوري نو داسې شی دی وروره زه ډېر زیات خوشحاله شوم ما د ډېرو خلکو نه چې کوم دی که نه د ډېرو خلکو نه ما پښتانه وکړله خو ما داسې یو پښتون ورور ونه لیدو لکه ستاسو په شانتو چې په د خپلو د کپړو کې او په د خپلو کالو کې که نه نو داسې ورور ما ونه لیدو په بل ځګني کې نو زه ډېر خوشحاله شوم چې تاسو سره زه میلاو شوم ماشاءالله ډېر ښکلې کپړې مې اچولي ډېر ښکلې کالي مې اچولي ولې نه یاره شاهجي تاسو په خپله باندې سوچ وکړئ زمونږ د پلار نیکه زمونږ د قام قبیله زمونږ د ټولو دا کپړې داسې او دا به ان شاء الله چې څومره موسو اغوندو به ځکه چې پینټونه خدای پاکم نه دي خوښ کړي نو یاره جی اکثر مجبوری کنه مجبوری د تیاد پانه کې دي نه شاجو زه ته بله خبره کوم چې یو سړی د پاکستان نه راشي او وروره هغه خپل زمونږ دین هم دی زمونږ هغه اسلام هم دی مونږ په هغه دغه باندې روان یو یقینا ما و پینټ یوز کولو خجی شرط به میوز کو تاسو خوښ نه یا تاسو نه لایک کوئ کنه دا نه چې دا شاین نه لایک مطلب دا دی چې ګناه خو نشته لري لک سات مخ کې تاسو کته او عنایت الرحمن خان چې کم دی پینټ اغوسته او هغه شاه صاحب به تاسو کته غم پینټ اغوسته او بالکل خو مطلب دا تاسو نه لایک کوئ نه نه جی دی په خپل باندې نه لایک خجی ډیر ښه ښکارې جی ډیر هیپی ښکارې جی ماشاءالله جی بالکل جی د باجوړ ګلونه ښکارې جی یو د باجوړ زبردستی ډیر خوشاله شوم پښتون او وروره چې تاسو سره ما ملاقات وکړو بل پښتنه مې دا کوله چې تاسو ماشاءالله څو بچی دي جی یاره زما هو جی درې بچی دي یو مې زوی دی رحمان الله نوم یې رحمان الله ورونه مې ارشاد خان نوم یې ښه جی او لکه ټول ورونه څو یې وای جی منګه هو جی پینځه ورونه پینځه ورونه وای ښه جی ښه یو نیازولي نوم نوم دی یو تاجولي خان دی تاجولي خان بل امان الله خان دی بل تاثیر الله دی ښه جی ښه جی شاکر الله خان صاحب ستاسو ته ما ویلي چې زه به تاسو باندې یو څو کوېسچنې کوم ولې نه شې کولی په ډاډاړه آیا تاسو ریډي وئ د کوېسچنو لپاره ریډي ولې ښه جی اولنی کوېسچن په تاسو باندې دا کوم چې دا ملک چې کوم دی دا انګلینډ چې کوم دی په دې کې د بینیفیټ په باره کې ستاسو څه خیال دی دلته ما ولیدل اکثر ډیر خلک چې کوم دي په کورونو کې پراته دي کاروبارونه نه کوي او ما اورېدلي چې دې ته ګورمنټ دی ته بینیفیټ ورکوي نو بینیفیټ په باره کې ستاسو څه خیال دی بینیفیټ په باره کې به تاسو شاهجي ته خبره وکړم چې زمونږ مسلمانان چې کوم بینیفیټ چې څوک اخلي لکه خیرات شو خجي دا لکه خیرات خجي تاسو په خپل باندې سوچ وکړئ د امیر کوریان راغلی دي د اټک والا راغلی دي خاټک دي ډېر قومونه دلته راغلی دي بعضې خلک کاروبار په خپله باندې نه شي کولی دا چې ګورمنټ ته پرېوځي
وي زما کاروبار نشته زما دغه نشته هلکه ولې دې کاروبار نشته ولې نه کوې پهنو باندې وکاکه شاجي یاره جی شاکر الله خان صاحب ما دلته وکتلو ډېر ورونه د هغو سره زه میلاو شوم اکثر زمونږ د پنجاب د علاقې د خلکو سره هم د هغه نه ما ته پوس وکړو ما ورته وویلو ما ورته وویل ما چې ستاسو نه زه پوښتنه کوم چې په اردو کښې نه پوښتنه وکړم خو په انګلش کښې نه وکړم ما چې د یوې خیبر خلک تاسو ویني نو هغو ما ته وویل چې ته زمونږ نه په زه اردو کښې پوښتنه وکړه نو ما ورته وویل چې بھائی صاحب آپ گورنمنٹ سے یہاں پہ جو ہے نا بینیفٹ لیتے ہیں آپ لوگ کام کیوں نہیں کرتے تو اس نے مجھے پلٹ کے یہ جواب دیا کہ ہم تو کام کرتے ہیں لیکن یہ گورنمنٹ سے جو لیتے ہیں نا یہ تو فالتو کے پیسے لیتے ہیں نورو رضا شہد اجدا فالتو پیسے اخلی دا گورنمنٹ نا تو آپ خود سو پخپل باندې سوچ وکړه دا حرامې شوې یا نه شوې بالکل جی حرامې خو بالکل حرامې دي چې یو سړی ارام خوري ارام ښه جی او بله تپوس مې ستاسو نه دا کاوه جی شاکر الله خان صاحب دلته شاجي او عنایت الرحمن او غالبا چې کوم دی غالبا نه بلکې تاسو مطلب دا دی چې تاسو هغه شاکر الله خان صاحب یې وایي که نه چې هغه فیملی منګیتر ډرامه چې کومه لیکئ که نه د هغو په لیکل یم دا د هغو باره کښې هیروین تاسو څنګه چل وکړو جینکۍ څه سلیکټ کړې وام غېستلې وام نه غېستلې دا خبره وکړم په دې ملک دې جینکو له خو زه نه لایق کوم دغه وویل دا شاجي وویل چې د آسټیا نه یوه جینۍ را روانه ده چې نایلۍ نوم دی نو هغه نایله چې کوم دی تاسو څه وجه ده ولې ښایسته ده ډېره ښکلې ده نه څه حساب کتاب دی هیروین یې دپاره م سلیکټ کړه نه جي مونږ دغه نه خو ور به شوې څه خبره خو لکه لایقه وي نه که نه لکه هغه جینۍ خو تاسو لایق کړې ده که نه هغه خو تاسو چې کوم دغه ډایرکټر صاحب دی عنایت الله خان صاحب هغه خو تاسو اخېستې ده او دا خو ډېر زبردسته کار کړی چې په ډرامه کښې دغه جینۍ تاسو واخېستله او جي زه ما د هغه نه انټرویو اخېستې وه جي تقریبا زما سه لس منټه چې کوم دی نه د هغه سه انټرویو وه د هغې جینۍ سره نو هغې نه ما ډېرې پوښتنې وکړلې نو هغه جینۍ ستاسو د ډرامې دپاره ډېره ښه ده د فیملی منګیتر دپاره ولې چې فیملی منګیتر درته ډېر بد حال کښې دي وروره ما هم ولیدل پخپله باندې سوچ وکړه پخپله باندې زمونږ یو مرګری او دلته راغلی و د آزاد کشمیر سره تعلق ساتلو ښه جي آزاد کشمیر او پاکستان د پاکستان آزاد کشمیر نه راغلی و دلته راغلی ویې ویل چې وروره دلته ما واده وکړلو او داسې هغه ښځې را وغوښتلم نو په کور کښې بله ورځ ناست وم ورته ویې ویل چې زه لاندې کیچن ته لاندې را کوزي شوې وې ښه جي دا جینۍ لاندې را کوزه شوه نو دې هلک وویل چې دا لاندې څنګه کو شوې ده زما بای فرینډ راغلی دی ښه بای فرینډ یې راغلی وو لکه ښځې را واده کړی وو دلته راغلی وو هغه سړی راغلی وو د هغه ښځې بل بای فرینډ بای فرینډ راغلی وو نو هغه ورته وویل چې په کیچن کښې ته څه کوې زما بای فرینډ راغلی دی ښه لک لاندې را کوښ ویل ته زما ښځې یې که ته د هغه ښځې بای فرینډ ښځې ویل نه زه د هغه م یم زه ستا م یم ښه جي پاټۍ باندې کور څه اخېستو چې وڅښتېدو د منګیترو ډېر بد حال دی جي نو په یو ورځ وله ورکوي او نورو ویجز چې کوم لکه دوه پونډه وله ښه جي شاکر الله خان صاحب دا ویجز تاسو نوم یاد کړو ویجز به زه تشریح به دې پښتنو وروڼو ته وکړم چې دا ویجز چې کوم دی په انګلش ژبه کښې چې کوم دی چې په ویک کښې په هفته کښې تاسو له کومې روپۍ در کوي هغې ته ویجز وایي که نه ویجز نو ویجز به وله چې کوم په ویک کښې ویجز ورکاوه په هفته کښې نو هغه ویجز به دې ټول ښځې واخېستو او دوه پونډه به یې وله صرف ورځې د خرچې دپاره ورکوله ما ورته وویله چې ستا هلته مور او پلار دي ښځه دې ده خاندان دې دی د خدای بونه دمه تا دلته څه له منګیتر ته دلته څه ده راتللې څه کار دې وو یاره جي ما خو شاکر الله خان صاحب وو ما زه دلته مور او پلار له پیسې نه لېږې ورونو لی نه لېږې نو دا خو په خپله باندې ته هغه ستاسو خبره صحیح ده زه دلته د یوې جینۍ سره میلاو شوم چې ژړلې بیا ګورنمنټ چې کوم دی وکیل دی زمونږ دوست دی که نه هغه هم چې دی عنایت الله خان یې نوم دی د هغه نوم هم دقه دی نو هغه یې وله کیس اخېستی وو نو ما بیا دا جینۍ نه پوښتنه وکړل هغې وویل چې اول خو یې راته شنه باغونه وښوستلو دې وطن ته یې راوستلم ویل زما دا مطلب وو چې زه غولی کاغذ به والمه دې وطن کښې خو ویل داسې کار دی چې اوس یې لالې دیکه را کړه د کور نه یې وشاړلمه نو د منګیترو بد حال دی وروره د منګیترو ډېر بد حال دی الله پاک دې نه را وسته او بله دا ده چې سټوډنټان وګورئ ښه جي وروره داسې شی دی چې ورونو ته سلام وکړه او اوس داسې کار دی چې ما نورو خلکو له ټایم ورکړی هلته زما السلام علیکم ورونو عزیزانو دوستانو ته ټولو ته زما د طرفه سلام